حالې باید بیړه وګذر کوئ. ورته ووایه چې د سیګنالونو بندولو سره یې پیلوو. دا مرمۍ نقلي نه دي. دا مرمۍ نقلي نه دي. دا مرمۍ حقیقي دي. ډېر پام کوئ. ټول خپلې موضوعګانې ونیسئ. تعلیمي مرمۍ له وسلو لرې کئ. شاجورونه مو بدل کئ. تورې د برید لاندې یو. د بهرام باید چای چمتو شو. بهرام وروره و چای پکې ډېر دی. راوړه که غواړې اوبه پکې واچوه. تورې جواب راکړه. بابا په لاسونو دې برکت شه. دارو دې شه قومندان صاحب. بهرام وروره په لاسونو دې برکت شه. دارو مو شه. تورې جواب راکړه. خدای دې ووهي. سیګنالونه یې ښکته کړي. مهرباني وکړه مورې. بله مورې. زوی غږ دې نه راځي. مورې زما غږ اورې. یوه شېبه مورې اورې. بله ګوره مورې لږ وروسته درته زنګ وهم. سمه ده غږ دې نه راځي. هله دې خدای په امان نه یې اوره. خانه الله اني اوري. سیګنال قطع شو. هاي توت کار نه کوي. قومندان صاحب ها تا ته مې چای راوړی. ښه ده. دقت دقت داسې وشوې دقت. تورې پام کوئ. داسې وشوې پام کوئ. قومندان صاحب درځم. قومندان صاحب راغلم قومندان صاحب راغلم. الیاس هغه بل لاس مې هېڅ نشم خوځولی. کار نه کوي. قومندان صاحب ومې نیولې قومندان صاحب. نه دې پرېږدم چې وغورځېږي. چیرته وړاندې ډلې ته شاجور ورکړئ. زر کوئ. زمریانو موزې ونیسئ. زر کوئ. تورې په موږ برید شوی. تورې ځواب راکئ. مرمۍ مو ختمې شوې. تورې خدای دې ووهي. حامده وړاندې ځای ونیسه. زر کوه. بل ځای ته ځه. هېڅوک سر پورته نه کوي. که مرمۍ وې جنګ کول مې درته ښودل.
اوس راشئ بې شرفانو تورې ځواب راکئ تورې ځواب راکئ ځواب خدای دې ووهي خدای دې ووهي ستوري سپوږمۍ یو توره ستوري سپوږمۍ یو توره ځواب راکړئ زما غږ اورئ ستوري سپوږمۍ توره یو ستوري سپوږمۍ توره یو برید وشو اوس مهال موږ ډېر سخت ګیر یو ستوري سپوږمۍ یو توره ځواب راکړئ قومندان صاحب سیګنالونه کار نه کوي له قرارګاه سره اړیکه نشم نیولی خدای دې ووهي امرا د دې هېواد د ملي یووالي له عسکرو سره اړیکه نیولی شي نه قومندان صاحب اړیکه نشم نیولی سیګنال قطع کوونکي آلې لګوئ ستاسو په سیګنال قطع کوونکي ځایونه ونیسئ قومندان صاحب قومندان صاحب خوب کړه قومندان صاحب پرېمږده قومندان صاحب بریدمن صاحب خان اولیاس له هغوی څخه کوم غږ نه راځي بوزوکا الیاس یو غږ وکړئ بوزوکا الیاس هلکه ته په ښکاره ځای ما پرېږده ځان دې وژغوره یا یو ځای یا هیڅ یو قومندان صاحب یا یو ځای یا یو هم نه الیاسه ما پرېږده پرېږده درته وایم ما پرېږده بوزوکا قومندان صاحب موږ باید زر تر زره یو څه وکړو پوهېږم سالجوقه زمریا امر وکړئ قومندان صاحب هغوی ته ورشه هله زمریا بهرامه غالبه له سلجوق څخه ساتنه کوو دفاعي ډزې واخیستل شو امر دې پر ځای کېږي زره هغوی ته ووایه چې برید وکړي د تورې ډله نوره ختمه ده اوس تسلیمیږي هلکه ټپي شوې ښه قومندان صاحب مونږ افسانه یو د تورې ډله بې جوړې ده مونږ افسانه یو مونږ هیڅوک نشي ختمولی دا ډله هیڅوک نشي ختمولی دا ډله افسانه ده ملګرو له ما سره راځئ حق دې راوبخه حق دې راوبخه قومندان صاحب بخښلی مې دی ته یې هم راوبخه لاس مې خوشي کېږي سوره چېرته روان یې سلجوقه وروره راځه کشکه خبرې مه کوه کشکه قومندان صاحب راځه راځه قومندان صاحب زر کوئ زر کوئ سلجوقه حالات څنګه دي سیګنال پرې کوونکی لګولی نه له عسکرو سره او نه هم له قرارګاه سره اړیکه نیولی شو الیاسه ته ښایي ښه یم قومندان صاحب هلئ سر کوي چې له دې ځای لاړ شو
خو ګوره سهار 6:30 پاڅېږو. زویه ته ولې نه ویده کېږې؟ زه هېڅ پوهه نه شوم. پلار ته دې هم زنګ نه شم وهلی. زویه ته لکه چې ورپسې خفه شوی. ته غواړې چې د پلار جان غږ دې واورې؟ پلار دې درته لالو لالو وایي. درته یې وی وایي راشه واوره چې چېرته دی. وګوره وګوره چې څه وایي. وګوره الو لو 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 دلته مو راځه پیشو لونو غږ داسې ویده دی لکه ګوډی د رانجو. الو لو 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 دلته مو راځه پیشو لونو غږ داسې ویده دی لکه ګوډی د رانجو. خوږې دا ستا زوی چې دی که نه، ګوره ته ښه وګوره، یو ځل وګوره، قسم دی دا ډېر وړاندې د ښوونځي له خلاصولو څخه وړاندې به کور ته انګور راولي. والا ما خو درته وویل که نه، ته یو ځل دې ته وګوره. د پلار زوی د نور به څنګه بیا؟ سمه ده یو ځل به بیا وګورو. ښاغلی خانه پوه شوم، زموږ نن شپه خوب نشته. خدیجه بلې خدیجې. اګوګجي ډېره زیاته بخښنه غواړم، ته ته مې هم په دې نیمه شپه کې تکلیف درکو، خو انشاءالله خیر خو به وي. هغه نه کومه اړینه خبره نه ده، خو زه له بهرام سره اړیکه نشم نیولی. موږ ټوله ورځ خبرې وکړې او ویلې هم دلته یو چېرته نه ځو. ماښام بیا ورته زنګ وهم، خو ورسور سره اړیکه نشم نیولی. آیا تا ته خو به حیدر کوم خبر نه وي درکړی؟ نه ګرانه، زموږ هم ستا په شان حال دی. هلک هم د څه وخت راهیسې ژاړي. باور وکړه زه هم ډېره خفه یم. په هر حال صبر وکړه، مه ورخطا کېږه، بد فکر مه کوه، خیر به ووایو. بخښنه غواړم، ته مې هسې هم ډېره زیاته په اندېښنه کې کړې. خدیجې خورې له سلطان خور څخه دې پوښتنه کړې؟ نه سلطان خور څخه باید هېڅ پوښتنه ونه کړو. هغه ډېره زیاته اندېښمنه کېږي، خدای مکه کوم څه ونه شي. ګوره کوک چې څه وایم، یا نیکه ته خبره شو بیا ما ته احوال راکړه، او که زه خبر شوم بیا زه تا ته احوال در کوم. سمه ده یو ځل له هغوی نه هم پوښتنه وکړه. اګوک چې بخښنه غواړم، ته مې هم په اندېښنه کې کړې. ښه شپه ولرې. سمه ده پوه شوم. ښه شپه ولرې. تروري نه یې ویده شوې؟ لورې هېڅ خوب راته نه راځي. خان ورور ته زنګ ووهو. الله ماښام راهیسې بند دی، خبرې مو کولې چې بند شو، وروسته ورک شو. په زړه کې مې یوه اندېښنه ده. کیدای شي په داسې یو ځای کې وي چې موبایل یې سم کار نه کوي. خان چې له دې دروازې ووځي نو زما د شپې پیلیږي. اوس به هغوی په غره کې څه کوي؟ لورې خدای دې له ټولو څخه ساتنه وکړي، له ټولو څخه دې ساتنه وکړي. قومندان صاحب راغلل. منډه کړئ. قومندان صاحب ته ښه یې که نه؟ ښه یې باید ښه یې. الیاس سلجوقه ښه یم قومندان صاحب.
قومندان صاحب ته خو ټپي شوی دا ټه پرېږده بهر یورکه حالات څنګه دي اوس نو یا څه کوي چې موږ ونیسي او د یووالي په عسکرو باندې دلته برید وکړي تورې ما ته غوږ شئ که اړتیا وشوه موږ ټول دلته له یو سره شهیدېږو خو هغوی ته عسکر نه ورکوو حرکت کوو سلجوق والوزه بهرام استاد الیاسا زر کوه امره اوسه زر کوه الیاسا مشر ډزې بندې شوې ټول مو ووژل ها ته څه وایې د تورې ډله نه مو دا وژلې برعکس هغوی موږ ته هېڅ ارزښت رانه کړو او اوس راباندې اخوا ته ورځي پوه شوې ها اوس د بېکاره کسانو ته ووایه د ولید خوا ته ورځو زر کوئ راټول شئ زر کوئ ځو کلونه مې دا پټ کو نور ستا دی دا څه دا د ډګروال ابراهیم کوپوز تیر ژوند بله ډګروال صاحب برید ماله باشک لوري اورم ډګروال صاحب د تورې ډلې او د یووالي عسکرو سره مو اړیکې پرې شوې لوري دا څه معنا ورکوي هغوی د تعلیم په حالت کې د اړیکه څنګه پرې کېدای شي پوهېږم ډګروال صاحب هلته د تمرین له استادانو سره هم هیڅ ډول اړیکه نه نیول کېږي فکر کوو چې دلته چې معیار ایښودل شوی زه همدا اوس درځم تاسو مو کارونو ته ادامه ورکړئ امر دې پر ځای کېږي صاحب پام کوئ موزې ته مو لاړ شئ اسماعیل ولګېدو وزغمه زمریه وزغمه اسماعیل وروره په هوښ راشه اسماعیل وروره سترګې دې پرانیزه هیله کوم وروره وزغمه زمریه وزغمه
لومړی بم دی توره راغله ملګرو توره راغله توره راورسېده مه پاڅېږه خدای دې دی وهي دا واخله سمه ده ښه کېږي بهرامه وروره موږ هغوی ته ماتې هو ماتې مو ورکړې خبرې مه کوه سمه ده ماتې مو ورکړې بهرامه وروره موږ ټولو ته ماتې ورکوو ماتې ورکوو هو موږ ټولو ته ماتې ورکوو اندېښنه مه کوه زمری ټولو ته ماتې ورکوو اندېښنه مه کوه وزغمه بهرامه وروره زمریا دا واخله هو زمریا ټولو ته ماتې ورکوو اندېښنه مه کوه ټولو ته ماتې ورکوو ته اوس فکر مه کوه خدای دې ووایي ورور اندېښنه مه کوه زه جنت ته ځم چېرته چې سپېڅلي سپېڅلي شهیدان اوسېږي زه هلته ځم ژوندی دې وي زموږ د ټولو یووالی خدای دې ووایي خدای دې تاسو ته سزا درکړي وروره شهید شو غالبه راځي خرابه ده کښېنه که نه وروره ټول وژنم هغه بې شرفان ټول وژنم وایم سر دې ښکته که ښکته که وروره ګوره دا شهید تا ته امانت شو سمه ده زه هغه بې شرفان ټول وژنم غالبه ما ته ګوره هغوی ټول ختم که پوه شوې ټول له مخې ختم که په خدای دې سپارم زمری په ارامه ویده شه مرمۍ مې ختمې شوې ښه یې زمری مننه قومندان صاحب ښه یو غالب چیرته دی ها بهرام او غالب چیرته دي قومندان صاحب بهرام اخواته دی فکر کوم چې ټپیان ګوري لیوانه اوه بختیاره بریدمنه
بختیاره کوم ټپي لرو؟ شاید لرو. ته څه وایې ها؟ څه بابا ته څه وایې؟ مرمۍ مو ختمې شوې وې، یوه ډله له دې خوا نه راغله. خدای د هغه بې شرفانو وهي. زه به د دې بې شرفانو خوښ شم. بختیاره د خبرې مقصد دې څه دی؟ خدای دې ووهي. توره خپل ټول اضافه مهمات دې عسکرو ته ورکړئ. واخله ملګري، اوس به ټول ما پسې راسئ. حرکت کوو. دا کار چې کوم بې شرفو کړی هغوی پیدا کوو او د ځمکې په تل کې یې ښخوو. دا خلک هم داسې نه پرېږدو. بریدمنه، د ډلې مشري ستا په غاړه. امر دې په ځای کېږي صاحب. تورې حرکت کوو. واخله زمری. ټولو ملګرو ته مې مرمۍ ورکوي. زه مجبور یم چې هر وخت به په تا رزیل پام کوم. ها غالبه ووایه زه تا ته د اول ټولګي د استاد په څېر ښکارم. زه د روزنتون ترور یم. ما ته وګوره، ما ته. زه د ماشومانو ساتونکی یم. هلکه زه ستا نوکر یم. هلکه لیونیه، زه مجبور یم چې هر وخت بله تانه ساتنه کوم. هلکه ما ته ګوره څه شوي. شهید لرو، شهید. ته څه وایې؟ هله راځه چې ځو. هلکه بریدمن صاحب خان څه وایي؟ هغه ووایه کسانو پسې ځو او که نه زه یې چېرته نه ځم. غالبه ورځو، ختموئ. لوري کوم خبر شته؟ ډګروال صاحب تر اوسه کوم خبر نشته او له سیمې څخه خبر راغلی چې هلته ډېر سخت د ډزو غږونه اورېدل کېږي. دوه ډلې دې سم د لاسه د مرستې دپاره حرکت وکړي او د سیمې له کومانډو سره اړیکه ونیسئ. هلته ټولې د تښتېدو لارې د پټېدو ټول ځایونه باید یوازې زموږ د څارنې لاندې وي. پوه شوې؟ زر کوه لورې. امر ته پر ځای کېږي صاحب. ډګرواله څه وشول؟ خوب نه درځي؟ په دې کار کې ستا لاس دی؟ کار د څه شي کار؟ ډګرواله باید موضوع روښانه کړي. له ما سره لوبې مه کوه. ډېر ښه پوهېږې چې زه څه ویل غواړم. خو کله چې بندي اوسم فکر مې سم کار نه کوي. زه ستا فکر وسموم.
د دې هېواد د یووالي ټولنې نن شپه چې هغو عسکرو تمرین کولو هلته برید کول ستا پلان و که نه وایه که نه ډګرواله نه پوهېږم د څه په اړه خبرې کوې یو ځل شاوخوا وګوره که نه وګوره ډګرواله زه دلته یم ستا په فکر چې دلته اوسم زه څه کولی شم او که چېرته همداسې وي نو څنګه یې ثابتولی شي که ته چېرته د شیطان څخه هم دوه ګامه وړاندې اوسې کارونه بریالی کېدی نه شي دا خبره د غوږ کې ونیسه د دې هېواد اردو سره خدای پاماني کولی شي ولیده ختم شول هغه عسکر دی ټول ختم کړه کنه د توري ډاله دې ختمه کړه کنه ولیده وایم ختم شول ختم زموږ لپاره ختم شول خو اوس یې هغوی بیا پیلوي ته څه وایې څه معنا چې ختم شول ختم شو نور ختم شو ما ته ګوره سمدلاسه باید له دې ځایه لاړ شو ولید المتین لا تر اوسه د هیڅ جنګ څخه نه دی تښتېدلی داسې ده که داسې وي ته پاتې شه کله چې هغوی ستا خوا ته راورسېدلې بیا به وګورم چې ته څه کولی شې او که نه لزره په تماشه هغوی ټول ووژنئ ټول موږ ورته هغه وړاندې ځای کې دام ږدو تاسې ډزې وکئ جوړه باباګان خپل شاته هم پام کوئ دا ته وایي امر دې پر ځای کېږي قومندان صاحب سوره زمری څه وشو سترګې دې کار نه کوي امر دې پر ځای کېږي قومندان صاحب قومندان صاحب تختی امره غالبا هغه سپیان ونیسئ عمران بابا لږ تر لږه باید یو کس ژوندی ونیول شي بزرګ بابا دا ټپ دې باید نور وګڼل شي یوره که نن ټپ ماپ نشته نن شپه نه لاړ به شو خپلې پیرې ته به ادامه ورکړو زر کوئ ودرېږه
غالبه تختې غالبه وروره سمه ده آرامه اوسه